اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو کتن کو زیم سلمان یوسفزئی، تاسو ګورئ سوات ٹی وی. قدرمندو کتن کو دا وخت د منګوري خار فیض آباد سیمه کې موجود یو. دلته د پاکستان تحریک انصاف چې کم ظلمی دي، هغه د ممبر سازی د پاره چې کم کیمپ لګولې او ډیر زیاته ممبر سازی پاغي کې شو، ډیر ګڼ خلکو چې پاغي کې ګډون کړو. دلته هم سره د فیض آباد چې د پاکستان تحریک انصاف کم ذمہ دار غړي دي، هغه هم سره موجود دي. هغه سره خبرې اترې کو. په جو وطن ننګیالو دې زب څنګه ننګیاله نه يم، چې وطن ننګیالو دې زب څنګه ننګیاله نه يم، چې قربان په دې وطن شم زوم هاغه ننګیاله يم. مونږه د پی ټی آی فیض آباد کم ورکر چې دا ټول مضبوط دي، متحد دي. او تاسو خو دا زمونږ دا کیمپ چې رخصه په یو غنټه کې مونږه تقریبا 350 کارونه مونږه جوړ کړه. او زمونږ مقصد صرف دا دی چې مونږه زیات نه زیات پی ټی آی ته کسان راوړو. 2018 کې ان شاء الله وزیر اعظم به مونږه عمران خان جوړو ان شاء الله. زرا لم پخپل تل ایم پی ایس ای عمر غره کیمپ لا نو مونږ چوکتل په دې کیمپ کې ډیره زیاته غړنه او په ډیر غنټه دات سره کم بکونه چې دوره وړو. زما په خیال چې لساته بکونه دوه ځای کې ډک کړلو. زه د دات ورکوم په دې باندې چې دا ماشومان دا ینګ هلکان زموږ سره د یوت لا او دا بار بار دا خبره کوم چې پی ټی آی واحد پارټي چې دې سره یوت ته نو د یوت چې څومره لکه څومره جذبه لري، څومره طاقت لري، دا د خلکو ته پته نشته نور پارټیان ته. زه هم کله کې ایم ایم اے جوړیږي او کو سرا ان جوړه او بل سو سره جوړه کدا ان پی او ام ان پی او دا ټول سره یو شي کنه او مخ ته شي. نو ان شاء الله چې د یو پی ټی ای مو مقابلونه کی زدا د پداوی سره مجلس سره دا یو تی زکه چې محکم دی خلکو ویلو چې یار دا ماشومان دي، ټول ماشومان نه غون شي دی او دغه کارونه نشته. هغه ماشومان نه لوشي دی ان شاء الله نور ماشومان چې دي کم نور یو چې دا بمرا لویږي دا برازي کم مخ چې ماشومان واغون نه لوټ ورکو کم چې نن ماشومان دي ان شاء الله سبا به دا وټ ورکي. او زمونږ به دا اه دي ان شاء الله چې عمران خان مو وزیر اعظم را وډو ان شاء الله په پاکستان کې او زمونږ بر روان حکومت په ټول پاکستان کې ان شاء الله. کم چې نن کیمپ لګیدل او انتهایی ښه کیمپ او زه په دې باندې یاسر خان او د فیض آباد نور چې کم یوت مرګري دي دا غو ډیره شکریا ادا کوم چې هغه د حکومت نن ختمېدو په ټایم کې دی. بیا هم دونه ګڼه ده په پاکستان تحریک انصاف کې نو لکه دا دیو جنون دی. دا کمل کنج نن کیمپ لراغلی او کم په جوش و خروش باندې راځي په هر ځای کې کیمپ لګي. ما نور پارټیانو خو اکثر هغه ته دوکې وسره کوي چې یاره موږ څوک بې نظیر کم سپورټ کارډ دلته جوړو څوک سوی په مختلف حربو باندې راولي او دا داسې علاقان دي چې ټوپۍ خپله کور نه راولي جنډه وسره راولي. وایي د تحریک انصاف کیمپ لګېدلی دی ځان کیمپ لرا رسي. زه د دوی ډېر زیات مشکور یم. دا خان صاحب سره دوی مینه ده او د دینه اندازه لګي چې یاره ان شاء الله په 2018 کې به خان صاحب وزیر اعظم راځي. ځکه چې د علاقانو چې کم جذبه ده دو دې جذبې ته سلام کوم. الحمدلله ممبر سازی ډېر پخپلی جوش و خروش سره او شپای کې آی سیپ ملګری یوت پی ټی آی ملګری ټول نوی علاقان الحمدلله خپه جوش او خروش سره باندې وشو. نو الحمدلله د عمران خان سه عمران خان مهم چې موږ کور کور ته رسو د خیر سره او ان شاء الله را روان وخت بیا عمران خان د خیر سره.